Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel. مرګورو د جاوا کورس د 13مه ویډیو دا ټوټوریال 13 دی او په دې ویډیو کې مونږ په یو وړو کې غونډه ټاپ دی پاغه باندې ډسکشن کوو چې هغه ډیټا ټایپ ریټرنینګ چې کوم ډیټا ټایپ به موږ سره ریټرن کیږي چې کله دوه ډیټا ټایپس مونږ ارثمټیک اپریشن پاغه باندې اپلای کوو بیا موږ سره کوم ډیټا ټایپ ریټرن کیږي صحیح شو خو د دې نه مخکې به زه په پریویس ویډیو باندې لغونته ریویژن وکم چې په پریویس ویډیو کې ما تاسو پوي کړی وای په پریسیډنس او اسوسیټیویټي باندې ما تاسو پوي کړی وای چې پریسیډنس او اسوسیټیویټي څه ته وایي ما تاسو پورا ډسکشن کړو په بورډ ماس رول سره ما غا تاسو کمپیر او پاغي کې لغونته ډیفرنس او پاغي ما تاسو پوي کړی وای د ټولو مخکې پریسیډنس چې کله دوا اپریټر سیم پریسیډنس وینو بیا موږ اسوسیټیویټي پاغي باندې اپلای کوو اسوسیټیویټي څه ته وایي چې هغه مونږ لیفت ټو رائټ یا رائټ ټو لیفت هغه مونږ اپلای کوو کله چې دوه اپریټر سیم پریسیډنس باندې وي په هغې باندې مونږ کله اسوسیټیویټي اپلای کوو نو په لیفت سایډ کې چې مونږ سره کوم په اول نمبر باندې راځي هغه به اول اپلای کیږي که هغه مونږ سره ملټیپلیکیشن یا ډیویژن مونږ واخلو د دې دواړو سیم پریسیډنس اسوسیټیویټي لیفت ټو رائټ دا که مونږ سره ډیویژن اول لغی اول به بیا ډیویژن کیږي که چېرته ملټیپلیکیشن اول لغی بیا مونږ سره ملټیپلیکیشن کیږي که همداسې ایډیشن او سبټراکشن هم دی سبټراکشن او ایډیشن سیم پریسیډنس لري نو په دې کې به مونږ اسوسیټیویټي ته ګورو که چېرته مونږ سره بیا په یو سټیټمنټ کې اول مونږ سره ایډیشن راغی نو اول به ایډیشن اپلای کیږي که چېرته مونږ سره اول ماینس راغی بیا به مونږ سره ماینس اپلای کیږي دې ته تاسو ضرور خیال وکړئ او که چېرته تاسو پریویس ویډیو نوي کتلی تاسو نوي واچ کړي نو ضرور هغه ویډیو ضرور وګورئ ډېر امپورټنټ ویډیو ده پوره ډسکشن باندې ما تاسو هغه تاسو انډرسټانډینګ کلیر کړو ضرور لاړ شئ هغه ویډیو ضرور وګورئ لینک هم تاسو په ډسکرپشن کې ملاوي دی شي نو راځو ملګرو په نننۍ ویډیو باندې زه تاسو پوي کوم په نننۍ ویډیو کې موږ یو وړو کې ونی ټاپک دی زر دا ټاپک ز کلیر کوم دلته به یو فایل انټر کم ټوټوریال 13 صحیح شو ټوټوریال 13 underscore 13.java main method به دلته ولیکم صحیح شو اوس به زرا شم تاسو به نوټس دلته اوپن کم په نوټس کې دلته ما تاسو پوره ډسکشن لیکلی دی دا خو پرونی ټاپک دی نوی ټاپک دی نه شروع کیږي نو resulting data type after arithmetic operation following table summarize the resulting data type چې کله موږ arithmetic operation د ټول نه مخکې arithmetic operation تاسو پیژنئ که تاسو چېرته نه پیژنئ نو پریویس لاړ شي ویډیوګانې ضرور واچ کړئ ضرور وګورئ کلاسونه اټینډ کړئ چې تاسو په دې باندې پوه شئ اوس موږ انټرمیډیټ لیول ته تقریبا د رسېدو والی یو نو پلیز تاسو ویډیوګانې په آرډر کې وګورئ سر نه شروع شئ او دې پورې ورسېږئ نو arithmetic operation چې کله موږ اپلای کوو که دوه اپریشن موږ خپلو کې ارثمټیک اپریشن هغه اپلای کو یا موږ سم واخلو د هغې ایډیشن واخلو یا ملټیپلای کو نو هغې به موږ سره بیا څه ریزلټ راځي فار ایگزامپل موږ سره ریزلټ د بایټ پلس شورټ چې کله موږ یو شورټ نمبر او بایټ نمبر خپلو کې پلس کو د هغې به موږ سره ریزلټ انټ راځي صحیح شو دا به زه دلته تاسو ته اوس وکړم فار ایگزامپل یو شورټ نمبر دی A is equal to 2 صحیح شو بل موږ سره بایټ دی او B is equal to 3 د دې به موږ سره آنسر اوس انټ راځي فار ایگزامپل دلته ولیکم شورټ result is equal to A plus B او دا زه ډسپلی کم او دلته ولیکم چې result نو تاسو کتلی شئ ملګرو د ما سره ایرر ترو کوي ولې ایرر ترو کوي چې دې آنسر به موږ سره ریزلټ څه راځي انډ کې راځي که دا چېرته انډ کم نو موږ سره به ایرر ختم شي نو ریزلټ سپیلنګ دلته ما تقریبا غلط لیکلی دی ځکه دا ایرر ترو کوي اوس به دا صحیح شي لیکن مین خبره دا ده که چېرته تاسو دلته ایرر ترو کوي نو بیا ستاسو په دې ځای کې مسټیک دی فار ایگزامپل که دلته زه دوباره شورټ ولیکم نو بیا هم دا ایرر ترو کوي او که زه چېرته دا بایټ ولیکم بیا هم دا ایرر ترو کوي ځکه چې د دې ریزلټ به موږ سره اینډ کې راځي انټیجر کې به راځي دا که زه رن کم دا به ما سره رن کېږي او 5 به د دې آنسر راځي 5 آنسر ولیکل شو همداسې موږ سره شورټ پلس اینډ د دې آنسر هم موږ سره اینډ راځي فار ایگزامپل دا به زه دا یو شورټ دی دا به زه اینډ کم اینډ شو دا موږ سره او که زه چېرته دا ریزلټ چې کوم دی دا زه شورټ کې کم زه وغواړم چې د دې موږ سره شورټ آنسر راځي نو دا به موږ سره ایرر ترو کوي ولې به ایرر ترو کوي ځکه چې هلته تاسو ته ما لیکلي دي چې د دې به ریزلټ موږ سره اینډ کې راځي انټیجر کې نو دلته ما چې کله انټیجر ولیکم ما سره ایرر لاړه او دا به اوس رن کېږي او آنسر به موږ سره په انټیجر کې راځي 5 به د دې آنسر دی
همداسې موږ سره نور سټیټمنټ هم دي. نور سټیټمنټ لونګ فلوټ دی، نو دې باندې سره موږ سره فلوټ راځي، کوم چې غټ وي د هغې باندې سره راځي اینډ فلوټ دی. فار ایگزامپل دا موږ سره فلوټ نمبر دی، دا به دلته ولیکم فلوټ مو لیکه او 2.5 به دا ځکم 2.5 اف به ورسره ولیکم. نو دې آنسر موږ سره ایرر ترو که، ځکه چې ریزلټ به دلته موږ سره څه کې راځي، په فلوټ کې راځي. فلوټ د اینډ نه غټ دی. نو دا که زه چېرته فلوټ کم د دې موږ سره ایرر ترو کول لاړ شي او دا موږ سره ایگزیکټلی سیم راشي، دا به زه رن کم او آنسر به موږ سره څه راشي 5.5. نو دې شي ته تاسو ضرور خیال وکړئ او دا شی ضرور ټچ کړئ. دلته تاسو ته ما دا سټیټمنټ لیکلي هم دي، په دې باندې ځان پوه کړئ. اینټ او فلوټ والا فلوټ راځي، لونګ ډبل والا ډبل راځي، ځکه چې د لونګ نه ډبل غټ دی نو ډبل ځکه راځي. فلوټ او ډبل راځي، کریکټر او پلس اینټ نه اینټ راځي، کریکټر پلس شورټ نه اینټ راځي. نو دا د وړو کې غونډې ټاپک و او آی تھنک چې په دې باندې ستاسو انډرسټینډینګ کلیر شوی وي. دا ویډیو ما غوښته چې په پریویس ویډیو کې زه دا سم اپ کم، لیکن هغه ویډیو بیا غټېدله، بیا تاسو بور کېدلی، نو ځکه دا ټاپک ما جدا دلته ډسکس کړ. او په اخري کې زه تاسو ته یو ریکویسټ کوم که تاسو چېرته دا چینل سبسکرایب کړی نه وي یا تاسو په دې چینل باندې نوي یاست، نو دا چینل سبسکرایب کړئ، بیل آیکن هم پریس کړئ. بیل آیکن نه به تاسو دا فایده حاصله شي یا ملاوه شي چې تاسو ته په ټایم باندې به ویډیو ملاویږي. کله چې موږ ویډیو اپلوډ کړو تاسو ته به نوټیفیکیشن درځي چې ویډیو اپلوډ شوه او تاسو په ټایم باندې د هغې نه فایده حاصلولی شئ. دا ویډیوګان د ملګرو سره ضرور شریکي کوئ، ځکه چې هغوی ته به پته نه وي او داسې ویډیوګانې په یوټیوب باندې په پښتو لینګویج کې، په پښتو زبان کې، په پښتو ژبه کې ډېرې کمې ملاویږي. دا ویډیو د ملګرو سره شریکه کوئ. په دې کې موږ سایبر سیکیورټي کورسونه هم انولو کړي دي، فوټوشاپ دی، جاوا دا، سی پلس پلس را روان دی، ویب ډیولپمنټ، ایپ ډیولپمنټ، څومره کمپیوټر ساینس ریلیټډ کورسونه دي، په دې کې به انشاءالله تاسو ته ملاو شي. چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د خدای په امان د بلې ویډیو پورې د خپل ځان ډېر حفاظت کوئ. والسلام.